ګری ناسلی هغه کې موږ سره ډېر ستر مرګري داسې ناسلی چې تاسو ټول یې پیژنې زه به خواست کوم الف خان شیرباو ته چې هغه دې راشي خپل ویوز شي ستاسو د لاسونو بګا کې الف خان شیرباو بسم الله الرحمن الرحیم می پریکړې خل د غجب په چاړه د قصاب خاطر خبره چې د زور مخ کې کول نشي د ټول مخ کې د سابق وزیر نور الحق قادری صاحب بیا د دې پروجیکټ د ټول سټاف شکریا ادا کوم بیا دلته کې زمونږ د خیبر نیوز ټیم زمونږه د پاکستان پټیا ټیکیو دلته کې مرکزی سیکرټری مجید خټک صاحب مو ولید هغوی مننه کوم یقینا ډیرو پروجیکټو لتلی وو اډورټایزمنټ هم کړی دی د هغې کورج هم کړی دی خو نن چې کوم بریفلی منګه پیښو نو دا زمونږ د پېښور او د پښتونخوا په طرقۍ کې یو ډېر لوی پروجیکټ دی دې سره یو خاتمو خلکو انویسټمنټ کړی دی نو می پیسې پیسې لرازي خو پیسې به لګي دا غټ جوړه غواړي او بل دې بنیاد چې کوم په اخلاص سره خو دې شوی دی دا غوړې موټر لري چابه نو کته دې کې اخلاص دی جریان دا پروجیکټ چې کوم دی دا مخبوړان دی لړ شي نو دا امید ته دا باور دی چې د دې پروجیکټ وروسته به بچار سدا په پښتونخوا په نورو علاقو کې او په پېښور کې ډېر ښه به پروجیکټ مخې ته راشي وایي چې څوک چاته وګوري نو د هغې نه یو قیاس اخلي او دا به زمونږ د پېښور د ترقۍ لپاره موږ دا چې څه لیدل نو یا په اسلام آباد کې یا په کراچۍ کې یا په لاهور کې خو په پېښور کې په لومړني ځل داسې یو باوري پروجیکټ وینو چې دا غي سٹارټ چې کوم دی بنیاد یې لړی خو دې شوی دی نور موږ ته خلک چې کوم پروجیکټ لتلی ونه په کاغذونو کې را دخی مخکې نه فلمونه جوړ کړی وي او په دې کمپیوټر باندې اکثر به خلک انویسټمنټ کوي ځان له بکی زین واخلي نو بیا وروسته به کې جګړې وي نو اصل سیز ایمانداری ده او چې کوم سړی په ایمانداری سره کاروبار کړی دی نو الله پاک پکې برکت اچولې دی نو د ټولو مخکې خو زه د دې چې کوم انویسټران دي نو هغوی کې زه ایمانداري وینم اخلاص پکې وینم او دغه باور وینم چې دغه پېښور او بیا په پېښور کې دغه ناصر روډ باندې چې په کوم انداز کې دغه پروجیکټ روان شوی دی او بنیاد یې خودی شوی دی نو موږ خو چې چېرته په سټیج ودرېږو یا په ټی وی ریډیو باندې خبرې کوو دا زموږ بیا خپل انداز یو اډورټایزمنټ طریقې خو چې په دې پروجیکټ زه څومره خبرې کوم نو کولی شم پې ځکه چې موږ پیکټي کلیئر څه ولیدل دا مورلی چې موږ ته ځمکه ښودلې چې په پلان کې ځمکه وه چې کوم دی نو پروجیکټ جوړېږي د دې باقاعده بنیاد یې ښودل شوي دی او دوه درې اوچتو پورې چې کوم دی نو اتلې دی انشاءالله دا به کامیابیږي خو زموږ دغه خبره چې ایمانداري مخلصي کم کس چې په دې کې انویسټمنټ کوي ځان له پکې ځای اخلي نو د هغې خو د دې سټارټ نه پته لګي چې هغه سره به کله دوکه نه کېږي هغه به کله کړېږي نه ځکه چې دا په یو مقصد وتلې نه صرف دغه چې یاره زه پکې پیسو ګټم دلته کې څنګه د پېښور ناظم الله خبرې پرې زبیر صاحب او بیا پکې نور الحق قادری صاحب راغلي دي نو پکې ډېر ستر مشران زما مخې ته ناست دي نو دا د دې مالکانو درناوی د راغلي چې دوی د پېښور په طرقۍ کې د مخکې یو کردار دی نه چې صرف دا لومړی پروجیکټ دی په دې کې به یو خلکو ته روزګار ملو شي نن سبا خو د روزګار ډېرې زیاتې کمې دي نن زموږ مسافر په پردیس کې ژوند کوي ډېر ښه کسبګران دي هنر دی ورسره خو دلته کې روزګار نشته خو زه د خپل چارسدۍ ذکر کوم نو زموږ چارسدۍ کې د نن نه څلوېښت کاله مخکې شوګر مل و پیپر مل و د کپړو مل و هلته کې به ریل ګاډي راته نن هغه
شوګر ملې پیپر ملې هغه هر څه ختم شو او په دغه شان کې په سوسایټي کې بدل شو. بیا کروندګر ته هغه شان کې توجه د حکومت لخوا نه ورکړل کیږي نه هغوی د پلاټونه جوړ کړل. خو دغه شان کې روزګار کې دا سوچه ته جوړېږي او په هر چت کې بلې کې خلک کار کوي. نو دغه زمونږ غټه ګټه ده چې د څومره خاندانونو روزګارونه به دې سره روان شي دې پراجیکټ سره. خو دا پراجیکټ به مونږ تاسو څنګه کامیابو؟ دا په دې کامیابیږي چې یو سړی دې ته نه ګوري چې هغه سره پیسې په بینک کې ښودلې ده یې په بل ځای کې بنده کړې ده. نو چې هغه په دې پراجیکټ کې څومره پیسه بنده کړي او دغه شیان ترې پکې ځان دپاره ځای واخلي نو هغې نه مخکې مخکې چې کم دی نو دې ته به ګوري چېرته زما له دې پیسو بندولو سره یو خو ماته یو خرې خواهش میلاو شو ما ته پکې دوکان میلاو شو. خو د دغه دوکان د صفایې د اوبو د بجلی د ګیس دا ټول چې کم دی نو دا به د دغه برکته چې کم دی نو هغوی ته به روزګار میلاویږي. خو زه نن په دې سټیج راغلی چارسدی سره مې تعلق دی صحافت سره سره سوشل ورک هم کوم. الحمدلله په چارسده کې ما غریبانو ته شپېته کورونه ورکړي زه وسیله جوړ شوی او چې بیا د خپل ماضي وګورم د ایماندارو مخلصه خبره ورته کوم نو الله پاک پکې برکت دی چې انسان ډېر بره خېږي او چې کوم ځای کې هم درغلي شوې ده. نو خو یو سړی وایي چې ما ته د وخت ګټه ده د وخت خوشحالي ده نو دا د وخت خوشحالي او دا ګټه چې کومه ده نو دا وختي ده وي لږه ګټه خو تلو ګټه. دغه شانتې مدرسې جوماتونه ځای وسیله جوړ شوی خو ما په مخلصې سره په دغه کې لوی لوی مسائل را جوړ شوي دي ډزې را باندې شوي دي کاروبار مې سوځېدلی دی خو همت مې نه دی بیللی او خو زه په صحافتي لحاظ سره وګورم چې مدرسې جوماتونه سلای ماشینونه خیڼپم دي بیا په صحافت کې چې کوم نقصانات کوم ستونزې نو ټولې پښتونخوا کې ولاړم په دې پېښور کې ولاړم چې دومره سخت چې کوم دی نه هغه چاري تیرې کړې په همت زه نه بیللم. زه چې نن دې ځای ته راغلی یم د اسټیټ سیکرټري عمران صاحب دی چې ما ته فیلپورو کې ته به راځي نو زما دا وجود وبوګنېده. د هغې وجه دا وه چې د عمران صاحب انسان دی یو پرزن دی دی ده یولس کاله نن نه درې کاله مخکې ما ده دا آواز پورته کړی دو کور والا چې کوم په سخته سره هغه بچي چې هغه مشکرې خوري هغه اوسپنه خوري هغه کاري خوري هغه په دې غاښونو ماتوي دا چپونه چپونه خو چې دې ځای کې مونږ لیدله د زړه ویلې مالکانو ته دوا وکړه چې یاره داسې خلکو ته پکې موقع ورکړي دي د ټولو په دغې زه صرف په دې عمران صاحب چې زه بحث وکړم چې ده دا درې کاله جملې یوازې په کوم انداز کې تېر کړی مت یې بیلی ده نخرې پرې تېرې شوي دي څه ورسره بنو ولیخانه نن د کور کرۍ شاته نن دومره څه نشته دي شپږ ورځ هغه ماشوم سره چې کم دی ده په ویښه تېره کړې ده. نو انسان د یو کس ته دغه نه مخکې ځي یا صدقه ورکوه دا ورکوه کوم ځای کې الله پاک انسان بخي او کوم ځای کې چې کم دی انسان له کوم دی نو الله پاک موقع ورکوي د دې لږ وخت کې آج ټایم کېږي او فرش ټایم چې کم دی راغورځي نو دا د دې ملګري نه زه دته ډېر کتیم نه شم ځکه چې د دوی کوروالا د دوی دا داسې بیماري ده چې یو زوی وي یو فرزند وي هغه مور ویښته چې کم دی پلار چې کم دی هغه باندې چپونه لګوي خدای دې داسې بیماري او داسې امتحان چې سوزناچې نو زه د دې ځای ټول سټاف ته مینجمنټ ته دعاګوی ورله د خپل طرف نه د خدای تعاون چې کم دی یقین دی خانو ورکوما ان شاء الله د خپل علاقې کې با پریکټیکلی به خلکو ته وایو چې یو داسې پراجیکټ وتلی دی چې تاسو سرمایه کاری کوئ او په اسلام آباد او په کراچۍ او په لاهور کې کوئ راشئ بلې خپل پېښور کې وکړي یو پرم نصیب نه دا مونږ دې کې چې سرمایه کاری مونږ ټول دا په طرقې مخ په وړاندې روان یو مونږ هلته کې هغه ځینو ته ځو نو بیا دلته کې لږ هغه خلکو ته هم درخواست کوم چې تاسو په لاهور او په بل بل ځای کې سوداګانې کوئ نو د خپل پېښور کې سوداګانې وکړي دا خپل پېښور مارکیټونه چې کوم دی دا په طرقې کې نو انشاءالله بیا به راځو او د دې مشرانو سره به کینو د دې به مارکیټینګ هم کوو د دې به تشهیر هم کوو
او خلق را دی خوارا را بلو او دا یقین و باور دردو چه انشاءالله دا پراجب با کامیابی گی او دا زمون دا پیخور دا طلاقه او دا نوی پراجب پی زچی دا که سوم را پراجب تا گتنی دی سوم را بری پی کرا درکلی شوی دی و دا بکی همانی انوکا چه پا کم انداز که چه پا آر و چک تی آغا سفولیات ورکلی شوی دی کم چه پا یورپی ممالک کی دی اگر الحمدللہ نن په پیښور کې کوم د داسې پروژه دی د نن وخت کې بیا سړي او اینده وختو کې به د نن خپل پروژه په چار سنه کې راځي په پیښور کې راځي او په طرفې کې ایجاد کا خپل پدغه شعر سره چې ګوت قلم کومه قلم قلم شي تور تبه تور سپین تبه سپین لیکل الله تعالی